دا ماموریت د لمریز نظام د منځ د راسپړلو په اړه دی. راځئ د دې خبرې روښانولو دپاره لمر په منځ کې انځور کړو. شاوخوا یې د ځمکې په شمول څلور کوچنۍ سیارې چورلي. د لمر څخه لږ څه لرې دا څلور ډېرې سترې سیارې دي. په دغو سیارو کې زحال ډېره پېژندلې شوې ده. په اوږده فاصله کې یې پلوټو پروت دی چې 50 کاله وړاندې وموندل شوه، او همدا په لمریز نظام کې هغه نه سیارې دي چې موږ ته په ښوونځي کې راښودلې کېدی. دې نوې هورایزنز بیړۍ اوس د خلانه د پلوټو دغه نوې عکسونه راستولی دي. دغه سیاره د ځمکې نه 3 میلیارده کیلومتره لرې ده او دومره وړه ده چې ورته کوچنۍ سیاره ویلې کېږي. اوس داسې ښکاري چې پلوټو د لمریز نظام د بهرنۍ زون یوه داسې برخه ده چې ډېره لویه ده، او موږ یې په اړه یوازې په 13 کلونو کې زده کړه پیل کړې. داسې یوه لویه کړۍ چې وړې سیارې، ډبرې او کنګل پکې دی، دې ته کایپر بیلټ وایي. د زرګونه توکي د سیارو له جوړېدو وروسته راپاتې دي. اوس د ناسا نوې فضایي بیړۍ چې نیو هورایزنز نومیږي د 10 کالو سفر وروسته پلوټو ته نږدې ورسېده. په داسې یوه فضا کې د پلوټو سرسري پلټنې وکړې چې موږ ورسره آشنا نه یو.